په یوکرين کې روان جنگ په تایوان کې د تاوتریخوالي نه په ډېره فاصله پروت دی، خو په سیاسي توګه ډېر نږدېوالی لري. د نېټو سیکرټري جنرال سټولتن برګ تیر کال په ټوکیو کې ویلي وو، If President Putin wins in Ukraine, this would send a message that که صدر پوتین په یوکرين کې جنگ وګاټه، نو دا به نورو ډیکټاټرانو ته دا پیغام ورکړي چې هغوی په زور خپل مرام اخیستی شي. دا خطرناکه خبره ده. چین دې ته د نږدې نه ګوري او کېدی شي چې خپلې راتلونکې فیصلې د دې په رڼا کې وکړي. که د چین صدر شي په تایوان یرغل وکړو، نو امریکا او نېټو به په دغه شخړه کې ښکېل کېږي، نو ځکه نېټو له د وړاندې نه په دې اړه منصوبه بندي کول پکار دي. تیر کال په میډریډ کې شوې امنیتي غونډه کې چین د یورپ او اټلانټیک سیمو دپاره لوی خطر بللی شوی و. سږکال د لیتوانیا په ویلنیس ښار کې کېدونکې غونډه کې پکار ده چې د نېټو مشران د چین په ضد عملي پریکړه وکړي. په یورپ کې د چین زیاتېدونکي اثر رسوخ هم د نېټو غړي فکرمنده کړي دي، چرته چې چین د انټرنیټ د 5G نیټورک سره سره یو شمیر نورې لوی منصوبې روانې کړي دي. د انټرنیټ او هایبرید عملیاتو سره سره په یورپ کې د چین زیاتېدونکي سیاسي اثر هم د فکرمندۍ وړ دی. اکثره یورپي هیوادونه د چین په سرمایه کاری او تجارت ډیره اړه لري. هر څه که د چین زیاتېدونکي اثرات نېټو د نړۍ لپاره لوی خطر ګڼي، خو د دغې د مخنیوي په اړه د نېټو غړي په یوه خوله نه دي. اخوا ترکی د سویډن په نېټو کې د شاملېدو مخالفت کړی او وایي تر هغې به یې نه مني ترڅو د ترکی غوښتنې نه وي منلی شوي. هر څه که صدر بایډن د نېټو د غونډې وړاندې د سویډن د وزیر اعظم اولف کریسټرسن سره د ملاقات په وخت د سویډن په نېټو کې د شاملېدلو ملاتړ کړی. امریکا په نېټو کې د سویډن د شاملېدلو پوره ملاتړ کوي. په ترکی نړیوال دباو دی چې د سویډن په نېټو کې د شاملېدو ملاتړ وکړي، خو ترکی وایي سویډن دې د پی کی کی ډلې په ضد ګامونه واخلي چې امریکا او یورپ یونین ترهګر ګرځولي او په ترکی کې ترهګري کوي. څېړونکي وایي په وروستیو کې په سویډن کې د قرآن د سوځولو په مسله هم د سویډن حکومت غلی پاتې شوی چې ورسره د ترکی تعلقات لا زیانمن شوي دي. And therefore it also interpreted as da da sweden ghair hassas raw yakh kara kai che da sikhkari sweden da neto ghadi top akhastalo la para der cha kai kho che khpal maqsad tar la sakri no bya che ts gwaadi haga ba kai da turki aw sweden safarat karano terrorist da neto da astado sara lidal katal kadi che da ga masala wara kadi da neto general secretary wai po khabaro ke po makh tak shwe خو مساله لا پوره هواره شوې نه ده. بختورشاه، وایس آف امریکا، دیوا، واشنگتن دی سی.